بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. سورة الحج. ځینې اهل علم وایي دا مدني سورت دی، ځینې اهل علم وایي چې دا مکی سورت دی. په دې وجه باندې ځینې اهل علم د دې سورت په خصوصیتو کې دا خبره ذکر کړې ده چې دا سورت مکی هم دی نو مدني هم دی. دغه رنګه وایي دا سورت هغه دی چې د شپې نازل شوی دی، په دې کې ځینې آیتونه د ورځې نازل شوي دي. دغه رنګه په حضر کې، په سفر کې، دغه رنګه د جنگ مسلې پکې دي، د صلح مسلې پکې دي. محکم آیتونه پکې شته دي، متشابه پکې شته دي، ناسخ پکې شته دي، منسوخ پکې شته دي. نو مکیم پکې شته دي، نو مدنیم پکې شته دي. ځینې اهل علم هغه آیتونه ته کتلي دي چې مدني دي، نو دې ته ویلي دي دا سورت مدني دی. هغه آیتونه د ځینې اهل علم کتلي دي چې هغه په مکه کې نازل شوي دي، وایي دا سورت څه دی؟ مکی دی. نو مکیون و مدنیون هم مکی دی، ان ځینې آیتونه په لحاظ باندې هم مدني دی، د ځینې آیتونه په لحاظ باندې. د سورت الحج د مخکې سره ربط او مناسبت، مخکې تذکیر د غافلینو، غافلو خلکو ته تذکیر او یاداش، دلته تذکیر د متقینو دی چې اے متقینو ګوره تاسې ملک شانته متوجه شئ، ډېرې لوی لوی خبرې را روانې دي ستاسې مخې ته هغه را یادې کوي. دا دویم ربط داسې میلی شي، مخکې تخویفات او یېرې وې د دنیا د عذابونو، هغه بیان شي. دلته تخویفات دي د آخرت یېرې، د هغې هیبتونه الله رب العالمین ذکر کوي. د دې سورة الحج مقصد او موضوع څه ده؟ د کوم مقصد نه دا بحث کوي؟ ځینې اهل علم وایي اثبات د توحید دی په لسو دلایلو سره. لس دلایل به راوړي الله عز وجل د توحید د اثبات دپاره چې د الله رب العالمین یوازېوالی، د الله توحید دا ډېره اساسي او ډېره بنیادي او مهمه خبره ده. دغه رنګه وایي د قیامت د ورځې د بعث بعد الموت اثبات دی، د هغې دپاره به هم دلایل راوړي، عقلي دلایل به د هغې دپاره ذکر. زمونږ شیخ صاحب محترمه دلته اسانه موضوع دا ویله، وایي دلته الامر بالتقوى وبيان متعلقاته، امر دی په تقوا باندې ځان کې تقوا راولئ، بیان دی د هغې څه چې د تقوا متعلق دي، دا حکمونه به راوړي او دغه ټول د تقوا سره لګېږي. یا ایها الناس، ای خلکو، دلته بیان دی د عظمت د قیامت د ورځې. اتقوا ربکم، ویرېږئ د خپل رب نه. څرنګه یې ویره ترې وکئ؟ د خولې یېره ګوره مراد نه ده چې هسې په خوله باندې ووایي زه د الله نه یېرېږم، نه، ویرېږئ د خپل رب نه، راتګ وکئ د الله په اوامرو باندې، ځان وساتئ د الله د نافرمانۍ نه، د هغه د نبي تابعداري وکئ، قرآن باندې عمل وکئ، قرآن د شامه راړوئ. دغه تقوا ده. ان زلزلة الساعة، یقینا زلزله د قیامت د ورځې شیء عظیم، یو شی دی لوی. یعنې تقوا څه کې ځان کې راولئ چې د قیامت زلزله را روانه ده. په هغې لویه زلزله کې به متقین صرف بچ کېږي د هیبت او د عذابونو نه، نور به ټول خلک الله رب العالمین رانیولي په دغې زلزله کې. یقینا زلزله د قیامت دا یو لوی شی دی. دا کومه زلزله ده؟ ځینې اهل علم وایي د دې زلزلې نه مراد وایي هغه ده چې کله نفخه ثاني دویم پوکې په شپېلۍ کې وشي، یعنې یو ځل شپېلۍ به مخکې شوی، د هغې د وجې نه به دا ټول ژوندی مخلوق مړ وي، بیا به دوی مړه پراته وي. ډېره موده بعد به الله رب العالمین اسرافیل علیه السلام ته امر وکړي چې بیا شپېلۍ شروع کا. دا شپېلۍ به شروع شي، ابتدا کې به الله رب العالمین دا مخلوق بې طرح ژوندی کړي، د هغې په وجه باندې کوم چې قبرونه کې دي، کوم چې په مخ د ځمکه پراته دي، پخواني دي او که وروستني دي، ټول به را ژوندي شي. بیا به دغه شپېلۍ کې سخوالی راځي، سخوالی به پکې راځي، تر دې چې دا ځمکه به بس په زلزلو باندې شي، ځمکه به تېرې کېږي، دا به شلېږي. دغه رنګه اسمان به دړې وړې کېږي، سپوږمۍ به راوغورځېږي، نمر به راوغورځېږي، ستوري به راوغورځېږي، د ټولو کائناتو کې به داسې تغییر او تبدیل راشي. او دا انسانان به ژوندي، په دې باندې به مرګ نه راځي، دا هیبت به ګوري، دا غرونه به جنګېږي، کله یو طرف ته منډه او کله بل طرف ته منډه، کله یو ځای کې غورځېدل کله بل ځای کې غورځېدله. دا ډېر لوی هیبت دی، دا ډېره عجیبه زلزله ده. تاسې سوچ وکړئ چې دنیا کې زلزله راشي، یو منټ دوه درې مسلسل شي، د بندګانو څه حالات وي، حیوانات هم رمباړې وایي، چغې وایي، چرګان هم هغه اوازونه کوي، ماشومان هم جاړي، زنان هم جاړي، او داسې حالات راغلي دي چې د بندګانو زړونه هم دغه شان چاودلي دي. بعضې د ډېر هیبت د وجې نه
زلزلې نه دي وجلي خو دومره ټوپې وهلی دی دومره په شدت سره د یو سره مخامخ شوی دی چې د هغې د وجې نه مړلې دا خو د دنیا ګوره ډېره مختصره زلزله ده چې ډېره لږې آبادۍ پکې راغورځېږي ډېر کم خلک به هغې کې مري لیکن د قیامت د ورځې دغه شدیده زلزله ده صرف او صرف نجات به د متقیانو دپاره وي نارینه دي که زنانه دي خو چا کې چې تقوا ده هغه به خلاصېږي او دا سوچ او فکر ته وکړه ګوره په دنیا کې د زلزلې د وجې نه ډېر چې پریشانه کېږي نو دا ګوره فاسقان فاجران بدعمله خلک دي د زلزلې په وخت کې دا سرمباړې وایي منډې وایي چغې وهي الله ته نه متوجه خو اصل د دې نه یېرېږي چې مرمه هر چې تقوادار سړی دی نو هغه د الله نه یېرېږي په زړه کې استغفار په خوله باندې جاري شي په مانځه باندې ودرېږي قرآن راوالي په لاس کې تلاوت یې شروع کړي چې ربه زموږ مدد وکړي رستم به اصلاحي دغه وخت کې مرته الله رب العالمین رایت شي هر چې فاسق او فاجر د سرمباړې وایي او ځان یو ځای ته وباسي چې ولا د دې نه څه شمه بچ شمه چې مړ نه شم نور بې وروسته ما غشم د الله نه فرمانه باغي دغه باغي چړې دغه د الله نه فرمانه سړی به په هغه ورځ باندې ډېر سخت پریشان وي خو بیا به د تېښتې کار نه کېږي هلته به داسې ځای نه چې هلته سړی وتښتي چې د دې زلزلې نه به دغه ځای کې زه بچ شمه الله د هغې هیبت بیانوي یوم په دغې ورځ باندې ترونها چې تاسو به یوم ترونها په هغې ورځ باندې چې تاسو به وینئ دغې لره تذهلو غافله کېږي به کل مرضعة هره یوه تی ورکوونکي زنانه عما د هغې نه ارضعت چې دا وله تی ورکوي قانون دا دی چې زنانه په خپل بچي باندې ډېره خفه کېږي خاص کر چې کله دا د هغې تی ته پروت وي لیکن الله رب العالمین فرمایي دغه زنانه به دغې ماشوم نه غافله شي وتضع كل ذات حمل حملها او وبزېږئ هر د حمل والا حیوان څاروی حملها حمل خپله یعنې په دې رحم کې چې څه شی پراته دي که نه دا به د حیواناتو نه راوغورځېږي که دا د زنانه په رحم کې نطفه ولې نه ده یا د نطفې نه د ډېرې مودې یو څیز ولې نه دی دا به هم راوغورځېږي الله رب العالمین دغه رحم د زنانه دغه رنګه رحم د نورو حیواناتو ډېر مضبوط ځای پیدا کړی دی چې په دې کې دغه نطفه قرار ونیسي په اسانۍ باندې غورځېږي نه خو لیکن د قیامت د ورځې زلزله دومره سخته ده چې بس زنانه به دغه نطفه هم وغورځوي دغه ماشوم چې د دې په تن باندې دی دا به وغورځوي وترى الناس او تبین خلکو لره سکارا نشه وما هم بسکارا او نه به وي دوی نشه په دې وجه باندې چې ګنې دوی یو نشهیي شی استعمال کړی دی بېهوشه به پراته وي وترى الناس او تبین خلکو لره سکارا چې بېهوشه به وي وما هم او نه به وي دوی بسکارا بېهوشه د دې د وجه نه چې ګنې نشوار شی استعمال کړی دی ولکن عذاب الله لیکن عذاب د الله رب العالمین شدید ډېر سخت دی الله د عذاب د وجه نه به دوی بېهوش شي نشه به وي ومن الناس او ځینې د خلکو نه په دې کې زجر دغې چاته چې د الله په توحید کې جدال کوي جګړې کوي ومن الناس او ځینې د خلکو نه من هغه څوک دی یجادل فی الله چې جګړه کوي د الله د توحید په باره کې بغیر علم بغیر د علم او د دلیل نه ویتبع کل شیطان مرید او دا ورروانیږي کل شیطان مرید د هر شیطان سرکشه پسې کتب علیه مقرر شوی ده په ده باندې انه من تولاه یقینا هغه څوک چې د سره دوستي وکړله فانه یضله یقینا دا شیطان باغې لره ګمراه کوي ویهدیه روانوي باغې لره الی عذاب السعیر عذاب د اورګرم ته په شیطان باندې دا مقرره ده یعنې دا قسم یې کړی دی چې څوک زما دوستانه وکړي زه باغې لره ګمراه کومه او داسې د اور لارې ته به رابلمه چې په دې باندې ور برابر شي شیطان د چا ګوره خیرخوا نه دی ناصح نه دی یا ایها الناسو دلته د قیامت د اثبات دپاره دلایل راوړي چې انسان ته به د خپل خلقت کې لږ سوچ وکړه فکر وکړه دغه رنګه د ځمکې نباتاتو ته لږ وګوره څنګه عجیب طریقې سره الله راټوکوي دا د الله رب العالمین د توحید دلایل دي یا ایها الناس خلقو ان کنتم که چرته یې تاسې فی ریب په شک من البعث د دوباره ژوند نه نو غوږ کېدئ فانا خلقناکم پس یقینا موږ پیدا کړي تاسې من ترابنا د خاورې نه ثم من نطفة بيد نطفنا ثم من علقة بيد ټوکړې د وینې نه ثم بیا من نطفة د نطفې نه ثم من علقة بيد ټوکړې د وینې نه ثم من مضغة بيد ټوټې د غوښې نه یعنې د کرپندي نه مخلقة چې پوره اندامونه والی وغیر مخلقة او نه پوره اندامونه والا مخلقة منا هغه چې د هغې اعضا پوره برابر وي وغیر مخلقة معنی هغه چې اعضای پوره نه
لنبین لکم دې دپاره چې موږ بیان کو تاسې ته چې شی خپل قدرت خپل لویوالی او عظمت ونقر فی الارحام او موږ ساتو په بچیدانیو کې ما نشاء هغه چې موږ یې وغواړو الى اجل مسمى تر نیټې مقررې پورې ثم نخرجکم بیا موږ راوباسو تاسې لره طفلنا ماشوم طفل ویل کېږي هغه ماشوم چې د مور تابع دی مور یې چېرته چې دي دا پروسې دي هغې نه جدا ژوند نه لري ثم بیا یعنې بیا موږ ستاسو تربیت کوو لتبلغو دې دپاره چې تاسې ورسېږئ اشدکم خپل ځوانۍ ته خپل قوت او تندرستۍ ته ومنکم بېځنې ستاسې نه من هغه څوک دی توفا چې وفات کړی شي ومنکم ځنې ستاسو نه من هغه څوک دی یردو چې واپس کړی شي الی ارذل العمر هغه ذلیل د عمر ته الی ارذل العمر هغه سپک د عمر ته یعنې داسې زندګي ورباندې راشي چې بلکل دا ډېر ضعیفه شي ډېر کمزوری شي لکی لا یعلم من بعد علم شیئا عاقبت دا شي چې نه پوهېږي وروسته د پوهې نه شیئا په هېڅ څیز باندې یعنې اول د ده سره ډېره پوهه ډېر معلومات ورسره وي خو بیا چې کله دا سپک او ارذل العمر ته لاړ شي بیا د علم نه وروسته په هېڅ باندې نه پوهېږي ځکه زړې خبرې ترې نه هېرې شولې نه ورته یادېږي نه نو په دې حافظه کې هېڅ هم نشته دی وتر الارض او دا بل دلیل دی د قیامت د اثبات دپاره وتر الارض او ته وینې ځمکې لره حامدة وچه فاذا انزلنا عليها الماء پس کله چې موږ رانازل کړو په دې باندې اوبه اهتزت نو دا وخوځېږي حرکت وکړي یعنې اهل د دې شي چې ګیاګانې پکې راوخېږي وربت وپړسېږي وانبتت او رازرغون کي من کل زوج بهیج د هر قسم بهیج ښایسته او تازه نه هر قسم ګیاګانې تر و تازه مزېدارې راوخېږي خو لیکن څه مو د باد بیته دغه تر و تازګي د هغې ختمه شي زری زری شي هغې باندې وچوالی راشي دغه رنګه د انسان زندګي ده اول ځوان وي دغه رنګه د زنانه پیغلتوب وي تر و تازه انسان ښکلی او مزېدار وي بیا په دې کې ضعف راځي کمزوري راځي تر دې چې بس مړ شي هغه ځواني ورجېږي مالداري ورجېږي علم یې ورجېږي هر څه ختم شي نو سوچ وکړه دغه رنګه دا و چې ځمکه الله رب العالمین د باران د وجې نه راشنه کړله مړه وه حرکت یې نه لره نو دغه رنګه چې ته کله قبر کې کېښودلی شي زری زری شي او مړ شي بېرته به د الله رب العالمین داسې رازرغون کړي او داسې به د الله رب العالمین راپاڅوي لکه څرنګه چې دغه وچې ځمکې نه الله رب العالمین دا شنه او مزېدار ژوندی فصل راویسته ذالک دغه جمع کې ذکر شلو بأن الله په دې وجه باندې چې یقینا الله رب العالمین هو الحق حق ذات دی وانه یقینا دغه الله یحیي ژوندي کول کوي الموت مړو لره وانه یحیي الموت یقینا دغه الله رب العالمین را ژوندي کوي مړي وانه یقینا دغه الله رب العالمین علی کل شیء قدیر په هر څه باندې قدرت والا دی وان الساعه یقینا قیامت آتیه راتلونکې دی لا ریب فیها شک نشته په هغې کې وان الله یقینا الله رب العالمین یبعثو راپورته به کي من فی القبور هغه څوک چې په قبرونو کې پراته دي ومن الناس او ځینې د خلکو نه من هغه څوک دی یجادل فی الله جګړې کوي په باره د توحید د الله کې بغیر علم بغیر د دلیل نه ولا هدن او بغیر د هدایت نه ولا کتاب منیر او بغیر د کتاب رڼا کوونکي نه الله وایي نه ورسره علم شته نه ورسره هدایت شته دی نه ورسره داسې کتاب شته دی چې رڼا کوونکی دی ثاني عطفه اړوونکی د خپل اړخ دی دا کنایه ده د انکار نه منه انکار کوي د تکبر د وجې نه لیضل دې دپاره چې ګمراه کړي نورو خلکو لره عن سبیل الله د الله رب العالمین د لارې نه له د دپاره په دنیا کې خزي شرمندګي ده ونذیقه موږ به ورته کړو دته یوم القیامت د قیامت په ورځ باندې عذاب الحریق عذاب د اور سوځونکي ذلک دغه بما قدمت یداکا په سبب د هغه عملونه دي چې مخکې لګلي دي لاسونو ستا وان الله یقینا الله رب العالمین لیس نه دی بظلام ظلم کوونکی للعبید په خپلو بندګانو باندې الله رب العالمین ظلم نه کوي په بندګانو باندې نارینه که زنانه الله رب العالمین په دوی باندې ظلم او زیاتی نه کوي الله رب العالمین محسن ذات دی احسان کوي د خپلو بندګانو سره خو ظلم بالکل نه کوي ومن الناس دلته زجر دی منافقینو ته د تقوا سره مناسبت هغه دی چې متقین ګوره دو قسمه دي یو هغه شخص دی چې دا متقی دی صرف او صرف د الله رب العالمین د رضا دپاره
نو دا تقوا د نجات ورکي. دیم هغه متقی دی چې ظاهرا شکل د تقوا جوړ کړی دی خو خود غرض دی. که دین کې ورته دنیا میلاوېدله عمل پې کوي، که دین کې ورته دنیا نه میلاوېدله چا عزت او قدر نه کوو، نو نه دین کوي او نه په سنت باندې عمل کوي، نه د الله په حکم باندې چلیږي. نو داسې تقوا انسان له ګوره پیدا نه ورکوي په دغې ورځ باندې، ځکه دا خو منافقت دی. ومن الناس او ځینې د خلکو نه من هغه څوک دي یعبد الله چې عبادت د الله کوي علی حرف په شک باندې، یا علی حرف په طرف باندې، فإن أصابه که چرته ورسېږي د خیرن څه خیر د دنیا فایدې اطمئن به نو کلک شي په دغې دین باندې. وإن أصابته که چرته ورسېږي د فتنة تکلیف انقلب على وجهه نو واولده په خپل مخ باندې په خپل اړخ باندې خسر الدنيا والآخرة تاواني کړه د دنیا او آخرت خپل د دنیا او آخرت تاواني وکړه. ذلك دغه هو الخسران المبين تاوان د ښکارا. يدعو من دون الله دا لګي دا غثاني عتبه سره اړون کې د خپل اړخ دی نو څه کوي چې اعراض کوي د الله د دین نه. نو يدعو را بلی من دون الله د الله نه ما سوا ما هغه لا يضره چې ضرر نشي ورکولی دته وما لا ينفعه هغه چې دې د فایده نشي ورکولی. ذلك هو الضلال البعيد دغه گمراهي ده لري د حق نه. يدعو را بلی ده لمن خامخ هغه څوک ضره چې ضرر دغه د عبادت اقرب ډیر قریب او نږدې ده من نفعه د فایدې داغې نه. لبئس المولى خامخا ډیر بد مددگار دی یا دوست دی. ولبئس العشير خامخا ډیر بد ملګری دی. ان الله یقینا الله رب العالمین په دې کې بشارت دغه چاته چې عمل صالح کوي نیک عمل دی دیندار دی نارینه کې زنانه نه. ان الله یقینا الله رب العالمین داخلي هغه کسانو لره چې ایمان راوړی دی او نیک عملونه کړی دي جنات جنتونو ته تجري چې بهیږي به من تحتها الانهار لاندې داغې نه نهرونه. ان الله یقینا الله رب العالمین یفعل کما هغه څه یرید چې وغواړي. من كان يظن ان لن ينصره الله في الدنيا والاخره په دې آیت کریمه کې زجر دغه چاته چې د الله رب العالمین باندې بدګمانه دی ایمان راوړی دی تکلیف پر باندې راشي دعاګانې غواړي الله رب العالمین دعاګانې د څه حکمت په اساس باندې قبول نه کړي ایسته په الله باندې بدګمانه شي. چیر الله رب العالمین خو مونږ ته ویلو دعاګانې غواړي زم دعا قبلوما دین کوو تاسو باندې مصیبت نه راولم مونږ دینم کوو دعاګانې غواړو مصیبت را باندې راغې معلومیږي دا چې دین کې څه نقصان دی په الله باندې بدګمانه شي. دا د ډیرو بندگانو طریقه ده او دا ډیر ناکامه دینداری ده چې انسان تکلیف باندې راونیول شي مصیبت باندې راونیول شي دا د الله نه امید شي د الله نه باندې امید کیږي نه تسلسل سره بد الله نه امیدونه لري ولو که تکلیف او مصیبت در باندې ډیر موجود شي. من کان یظن څوک چې ګمان کوي الله ينصره الله چې هچري په مددونه کې د الله رب العالمین په دنیا او آخرت کې دا د دې شو کی فلیمدد بسبب النداد اوګد کې رسول رایل السماء اسمان ته ثم ليقطع بيدي كتكي فلينظروا دي ګوري هل يهمن كيدهما يغيظ آیا بوت چل دده هغه عذاب او هغه تکلیف او یغیظ چې دی وسکو ان سړی د الله نه امید لري دعاګانې غواړي او الله رب العالمین د حکمت په اساس باندې مدد نه کوي نو امید شوه چې الله به د مددونه کې دنیا او آخرت باړو کې. نو الله وایي دا دی یو رسی وګد کی د چتا او ځان ته زندې ورواچي ځان ته چې سړی زندې ورواچي او چت هغه بیسته وګد کړي نه دا عمرې کنه. الله وایي مرګ ور باندې راغی نو د عذاب نه خلاص شو تکلیف نه خلاص شو د الله مدد په دغه طریقه باندې لاس تراوړه نه د الله مدد لاس ترانوړه په دغه طریقه باندې چې ته غوسه فقاری الله باندې بدګمانه د الله مدد لاس نه شراوړلې بلکې خپل کار لبا دوام ورکې استمرار به ورکې الله به دې مدد کوي. نور توجیهات په آیت کریمه کې ستر ډېر ګران آیت ده. وکذالک هم دغه رنګ انزلنا آیات بینات مونږ نازل کړي دغه قران آیتونه دی واضحه وان الله یقینا الله رب العالمین یهدی هدایت کوي منغه چاته یریدو چې ویوړي. ان الذين امنوا دلته تذکرہ د پنځو ډلو ده په حقیقت کې دا دوه ډلې دي ځکه یو ایمان والا ده او نور بل ډله د يهودو نصارا سابئین او مجوسو ده. فالکفر ملت واحده کفر د اسلام په مقابل کې یو ملت دی نو دوه ډلې دي په اصل کې یو ایمان والا او بل د کفر وډله. ان الذين يقولون كسان شيمان جرا ولا والذين كسان هادو چې دي يهودين دي والسابئين او سابئين دي سابئين دوی د دستور او عبادت کو ابراهيم عليه السلام الله رب العالمین دې تر لګلو والنصارى والنصارى والمجوس والمجوس دي اتش پرس اور عبادت کوونکی
والذین کسان اشرکوا چې د الله سره برخداران جوړ کړي دي ان الله رب العالمین بيفصل فیصله کوي بینهم بمن د یوم القیامت د قیامت پر ورځ باندې ان الله رب العالمین په هر څه باندې شهید گواه ذات دی علم ترایت نګوري ان معنا بیدار وګوره ان الله رب العالمین یسجد له سجدی کوي هغه تمن په سماوات هغه چې بس منلو کې دی او من په لار د وختو چې بس مکه کې دي والشمس والقمر والقمر سبغمي والنجوم والطور والجبال وغرنا والشجر اوني والدواب او زندسر وكثير من الناس ودير زد خلقنا او د څه ونیول چې ټول خلق وجدا د ټول خلق الله ته سجدي نه لګي کنه په دې کې سوچ مؤمنان الله ته سجدي لګي وكثير ودير زد د خلقنا حق عليه العذاب ثابت شوی دی پاغي باندې عذاب په دې وجه باندې چې الله ته سجدي نه لګي ومن يهن الله وغتو چې الله رب العالمین سپکی څه د وجه نه په دې وجه باندې چې دا گمراه دی بیلاری دی هغه څوک چې الله رب العالمین سپکی په عذاب باندې یا په پر خودلو د سجدو باندې چې د دې ژوندۍ تیری کې الله د بندګۍ توفیق له نور کوي دا د الله رب العالمین د طرف نه اهانت د دې بنده دی یو بنده یعنی یو نارینه او زنانه چې په عبادت کې دا نه استعماليږي معلومیږي دا چې الله رب العالمین دا ذلیل کړی دا الله رب العالمین دا بنده رسوا کړی دی او الله ته د خیر اراده نه د کړی کله چې الله ته په طاعت کې استعمالولې تهجد د کول روزه نیول دعاګانې د کولې صدقه د کول او قرآن کریم تلاوت د کو د بچو تربیت د کو د خاون خبره د منله د خزه حقوق د ادا کول د الله رب العالمین د کتاب درس ته ناست د قسم عبادت چې د کول معلومیږي دا چې الله تعالی د خیر اراده کړی دا الله د جنت لپاره تیاری او کله چې د دې عبادت سره تعلق او رابطه نه او شپور زبانه تیریږي معلومیږي دا چې د جهنم لپاره دی الله خبره بري او به د جهنم ته الله رب العالمین ورغورځي ان الله یقینا الله رب العالمین یفعل کما یشاء وغه چې میغواړي هاذان خصمانی دلته الله رب العالمین د دوه ډولو تذکرہ کوي وړل د ایمان والو دا بل ډول د مشرکانو دا د ایتونه نازل شوی مبارک ده بدرن صحابه کرامو کې هاذان دغه دواړه خصمانی جګړه مار دي یعنی دغه دواړه ډلې جګړه کوون کې دي هاذان خصمانی دا دوه ډلې دي جګړه ماري اختصموا فی ربهم چې جګړه کوي په بار د رب دوی کې فالذین بزغ کسان کفروا چې کفر کړي قطعت لهم ثيابنا پر کولې بشي دوی له جامع من نارین دورنا يسب من فوق رؤوسهم الحميم اور اولې بشي د پاسه د دوی نه ان د دوی د سرونو د پاسه الحميم ګرمي وبو يسعر به ما في بطونهم الجلود ویل کولې بشي په دې وبو سره ما في بطونهم هغه چې د دې بخې ډوګي دي والجلود او ترمني ولهم دوی د پاره په مقامع غرزون من حديد د وسپني كلما هر کله ارادو چې دی اراده وکړي یخرج چوز منها د دینا من غم د وجد غمنا اعيد فيها دیو واپس لشي باغی کې دیبا واپس لشي باغی کې په سبب دغه غرزونو باندې ورته ویل بشي وذوقوا ذکین عذاب الحریق عذاب د ورسدون کې ان الله یقین الله رب العالمین دغه بشارت د مؤمنانو ته ان الله یقین الله رب العالمین يدخل الذين داخله وکسان چې مان راوړونه کومونه کړی دي جنات جنتون تجري شويږي من تحتها الانهار لاندې داغنه نهرونه يحلون دي تبع چول شي په باغی کې من اصابر د منګلونه من ذهب د سروزرو ولؤلؤا او دوی تبع چول شي باغی کې ملغلري ولباسهم او لباس به د دوی په باغی کې حریر ورخما لباس به د ورخموي سروزرو دغه رنګ د ملغلور نه قیمتي بده تا چولش وهدو الى الطيبين زکه چې هدایت کړه شوی د دوی ال طیب پاک وینا تا من القول لو وینانا ان زکه الله رب العالمین د جنتونو ته به د نعمتونو لور کوي وهدو دا زکه چې د دوی هدایت شوی د ال طیب من القول هغه پاک او مزیدار وینا تا وهدو د دوی هدایت کړه شوی د صراط حمیده لاري دا غزاد ته چې هغه استایل شوی دی ان الذين كفروا يصدون عن سبيل الله دغه تخویب دغه چاته چې داغه کفر متعدی دی خپلم کافر د نور خلقم د الله د دین ناړی ښکارا خصومت او جګړې کوي ان الذين يكفرون كذان كفروا چې کفر کړي دی او يصدون عن سبيل الله او دی خلق لاره اړې د الله نه او د مسجد الحرام او د مسجد الحرام نه الذي اغ مسجد الحرام جعلناه جمع ګرځول د غالینات د پاره د خلقو سوا برابر ان د ټول یو شان د قبله ده د ټول یو شان زید عبادت دی یو پکې د بل نړۍ حقدار نه دی الله کیف فيه وسیدون کې باغی کې ول بادي او مسافر ال تدوال برابر دي
ومن يريد هغه څوک چې اراده لري فيه باغی کې بالحادن د کګلیچ یا د مایله کېدلو ظلم ته بظلم بظلم سره نذقه من بوسه قدتا من عذاب الیم د عذاب دردناک نه. ومن يريد هغه څوک چې اراده لري فيه باغی کې بالحادن د کګلیچ او د کجروي چې د الحاد کوي شرک کوي دغه رنګ قتل کوي زنا کوي غلا کوي ناروا شیان ته خرڅي او اخلي د الحاد وای د ظلم په ظلم سره نذقه من بوسه قدتا من عذاب د عذابنا علیم داس عذاب چې دردناک دی. وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت هذا الله رب العالمین احکام د حج راوړي د صورت موضوع او تقوا چې ځان کې د الله نه راولي دلته الله رب العالمین د حج مسلې راوړي چې په صحیح طریقه باندې حج وکړه دا تقوا ده کنه په دې طریقه باندې سړی متقی جوړیږي. وإذ بوأنا لإبراهيم او کله چې زه ورکوم ابراهيم عليه السلام ته مکان البيت زید بیت الله یا وإذ بوأنا کله چې موږ راکاره کړ ابراهيم عليه السلام ته مکان البيت زید بیت الله او دا مرته ویلي الله تشرک بشی اچ دبر خدار مجلو زما سره هیڅ شی او طاهر بیتیا او پاک ساته زما کور للطائفین دبر جواب کوونکو ولا اول قائمین د پاره د قیام کوونکو مراد د قیام نه دلته یا خلق دي چې ولال دي په منځ کې والقائمین د پاره د ودریدونکو په منځ کې یا والقائمین مراد معتکفین دي والركع السجود او د پاره د رکوع کوونکو سجده کوونکو واذن في الناس او ته اعلان وک په خلکو کې بالحج د پاره د حج یاتو کا چې دی با راځي تا رجالن پیدا وعلى كل ضامر او په هر یو تبشوي حیوان باندې وعلى كل ضامر او په هر اوخ باندې حیوان باندې ضامرین چې هغه تبشوي دي د وجد کرکېدلو د کوټه کېدلو د دینه چې دا خو مزیدار شي غوخه کرو کوټه شي. وعلى كل ضامر او په هر یو او خوار باندې یا ځنه علم وي وعلى كل ضامر او په هر یو او باندې او هر حیوان باندې چې تیز رفتار وي یاتین راجب من كل فج دهر لارنا عميق لرنا یاتین راجب من كل فج دهر لار عميق لرنا ليشهدوا د لپاره چې دی حاضر شي منافع لهم فائدې د دوی ته او یذکر اسم الله او دوی آیات کې د الله رب العالمین فی ایام معلومات فورز معلومو کې علامه پاک زوان رزقهم چې الله دوی ته ورکړي دي من بهیمه الانعام د ثرونه فکلوا پتا سفری منها دغنه واطعم البائس او ورکوي طعام البائس مصیبت زده الفقیر غریب ته ځان له استعمال او نور له مرکي واطعموا منا خوراک ورکوي طعام ورکوي البائس مصیبت زده الفقیر محتاج ته. وبالله تعالى التوفيق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم ليقضوا بيدوي لريكي تفتهم كري خبل لكن هذا الذين شكل الإحرام دي كلاوكي وليوفوا نذورهم أو خام خافوا رديك دوي نذرون خبل وليطوفوا خام خادي توابكي وليطوفوا أو تواب ديوكي ثم بيا ليقضوا تفسهم لردكي خير خبل وليوفوا نذورهم او پردكي نذر خبل وليطوفوا او تواب ديوكي بالبيت العتيق دكور ازادنا ذلك دغا ذلك يوم انا دا الامر ذلك خبر دغا رنگ دا يا ذلك من دا عمل کوي دغا ومن يعظم حرمات الله او څوک شي تعظیم کوي قدر کوي احترام کوي حرمات الله ذو حرمتنا عزتنا الله رب العالمين فهو خير له ندغور د دفاره عند ربه بن رب د وحلت لكم الانعام وهلك رشي اساس دفاره سروي الا ما يطلع مگر هغه چلوستل شي علیکم متاسب باندې فجتنی برجسا فاستاس ځان وساتئ د پلیتین من الاوثان چې هغه بوتان دي د من بیانیه دي من الاوثان چې هغه بوتان دي وجتنی بوزانو ساتي قول زوري د وینا د دروغونه د دروغ وینا کې هر هغه قول داخلي کې شاګي کوګوالي او د حق سره څه لري موافقه نه لري بلکې داغي مخالف وي. حنفاء لله حنفاء منسوب دي معنا كونوا شيء داس حنفاء لك ولال فتوحيد بان لله د الله د پاره غیر مشرکین به نه شرکون کې داغي سره ومن يشرك بالله وشاجب الخضر له د الله سره فكانما خر
گوئی که دا را پریوتا را وغرزد من السماء د بارنا فتخطفه الطير پس او تختی دی لرا مرغان او تهوی به الريح یا گزار کی دلرا هوا فی مکان سحیق پس لری کی ذالک دا خبر یاد کی ومن يعظم شعائر الله او چاچ تعظیم او ادب کو د نقد دین د الله رب العالمین فانها من تقوى القلوب یقینا دا اخلاص د زلون ده دا د زلون تقوا دا چې د سړي زړه د الله نه یریږي لکم تاسو د فار په بدغه شعائر کې او بدغه نقد دین د الله کې منافع پیدې دی علاج مسمى تر نیټه مقرره پوري ثم محلها بانتهاء دغه فائدو الى البيت العتيق ثم محلها بانتهاء دغه فائدو یا ثم محلها بزيد حلالي دغه البيت العتيق په خاد اغه کور کې دې چې هغه آزاد دی ثم محلها بيد زيد حلاله کې دغه زيد ذبح دغه الى البيت العتيق په خاد اغه کور کې دې چې هغه آزاد دی د لاسونو د جبابرونه یا ثم محلها بانتهاء دغه فائدو تر بیت عتیق پوری دا مناکل چې داغه نڅو کی طواف کی ولکل امه نو د بار د هر یو امته ذکر د په شرک باندې جعلنا منسکن منګر زولې د پاره د ولکل امه نو د بار د هر یو امت جعلنا منګر زولې د منسکن زید عبادت الیذکر اسم الله دې د بار چې د رایت کینوم د الله رب العالمین علامه پاګه سوانه رزقهم چې الله دې تور کړی دي من بهیمه الانعام د سارونه فإلهكم نو اله اساس اله واحد اله یو دی فله بس د الله رب العالمین تسلیم ودا سمون قات شي غاړه وته کې دی بشیر المخبتین وزیر ورکا مخبتین وتا مخبت دلته په معنا ده متواضعين مرضی زیر ورکا کی چاته چې هغه تواضع کوون کی دی عاجزی کوون کی د الله ته مخبت په معنا د خشوع سره مرضی خاشعين او تزیر ورکا الذين دا مخبتین هغه کسان دي دا ذکر الله کله شریعت کې الله رب العالمین وجلت یریږي د دې ژوند او صابرین علی ما اصابهم او دوی صبر کوونکي دی پاګه څخه دوی ترسیږي په مصیبتونو باندې صبر کوي والمقیم الصلاه او پابند کوونکي د منځري او مو د غسن رزقناهم جمع ور کړی دي ينفقون دي خرج کوي والبدن جعلناها لكم والبدن او خان جعلناها منغر ذول دغه لكم تاسو د پاره من شعائر الله دنا خود دین د الله نه لكم تاسو د پاره په بده کې خیرن خیر دی ورواله دي فذكر اسم الله عليها صوافا تاسو رایت کینم د الله رب العالمین باغی باندې په داسې حالت کې چې هغه ولاړی په دری خو باندې یا فذكر اسم الله تاسو رایت کینم د الله رب العالمین باغی باندې صوافا په داسې حالت کې چې تاسو اخلاص کوون کې استئ فاذا وجبت جنوبها نو کله چې را پریوزي دغه اړخونه پس مکه باندې فکلوا تاسو خوري من هذا غینه مطعم القانع او خوراک ورکی گزاره کوون کې دا والمعتر او حریصناک تا رچا گزاره کیږي هغه لمر کوي دغه وخنه حریصناک ته مر کوي کذالک هم دغه رنګ سخرنا لكم مونږه تابع کړی دغه حیوانات تاسو ته پیدا لپاره لعلکم تشکرون دې لپاره چې تاسو شکر وباسئ چې الله رب العالمین دومره لوی لوی حیوانات تاسو لپاره مسخر کړی دي لینال الله هجرن رسول الله رب العالمین تلحومها غوخه دغه حیواناتو ولا دماؤها او نویني داغي ولكن له التقوى لكن رسول الله رب العالمین ته تقوا ويرا منكم ساسنا ساسو هغه اخلاص الله تقبل دي دغه غوخي ویني الله تعالی شه ولا ندي دا غوخي او دغه نور د پیدې ولا شان خو بندگان استعمالي ولیکن الله رب العالمین هغه اخلاص تقوا د بنده خو خي كذلك دغه رنګ سخرها لكم تابع کړي دغه حیوانات تاسو د پاره لتکبروا الله حدیث پاره چې تاسو د الله لوی بیان کوي علامه هدا کوم په طریقه باندې چې الله تاسو خو دونه کړی دا وبشر المحسنين زير ورکه خسته عمل کوونکو ته ان الله يكن الله رب العالمين يدافع عن الذين امنوا د فقید کسانو چې ایمان راوړل دي چې شته د فقې هر قوت باطله الله وزید ایمان والو نه دفاع کوما هر هغه څوک چې دوی له ضرر ورکوي دوی له تکلیف ورکوي الله وزید ایمان والو نه اړو ما ان الله يكن الله رب العالمين لا يحب مننا كل قوانين د هر یو ډیر خیانتګر کفورین او ډیر ناشکر سره اذن للذين يقاتلون بانهم ظلموا وان الله على نصرهم لقدير دلته اجازه ده د قتال اهل علم لیکلي دی دا اول آیت کریمه ده چې مشروع شوی دی د وجنه قتال او جهاد نو ترغیب ده په دې کې قتال ته او حکمت د قتال هم ذکر کیږي
اذن للذین اجازت کړه شوی هغه کسانو ته یقاتلون چې دوی سره جنگ کېدلی شي بانهم ظلموا په دې وجه باندې چې دوی باندې ظلم شوی دی اذن اجازت کړه شوی دی للذین هغه کسانو ته یقاتلون چې جنگ سره کېدی شي د څه اجازت شوی دی د قتل او د جنگ اجازت شوی دی بانهم دا په دې وجه باندې ظلمو چې دوی باندې ظلم کړی شوی دی وا ان الله یقینا الله رب العالمین على نصرهم د دې په مدد باندې لقدیر خامخا قدرت لري زور لري ان الله رب العالمین چې د قتال مشروع ک ایمان ولا توحید تاسو تری راوالي وصله راوالي په کافرانو باندې ورشي زه ستاسو په مدد باندې قادر یم مددم کوم غلبه دلر کوم الذين وكسان اخرجوا جديد لشويد من ديارهم دخلوا كورونه بغیر حق فنا حق باندې ان بغیر د کوم جرم نه الا مگر جرم داو ان يقول شواهد ربنا الله رب من الله دې وصلى رب العالمین د قتال حکمتونه ذکر کړي ولولا دفع الله كشرطنا ودفع قول الله رب العالمین الناس خلق الله بعضهم زند دینه ببعض بدون سرا لهدمت خامخا نړول شو به سوامعو غیبات خنید راهبانو د پیرانو او بیان غیبات خنید نسوارو وصلواتونو عبادت خانه د يهودانو ځنه اهل علم داسې معنا کوي ومساجد او عبادت خانه د مسلمانانو زکه د مسلمانانو عبادت خانه ته مسجد ویل کېږي بل نوم ته نه یذکر فی اسم الله کثیرا یدول شی باغی کې نوم د الله رب العالمین ډیر زیاته ولا ينصرن الله خامخ مدد کوي الله رب العالمین من دا کی چا سره ينصره چې مدد کوي د الله رب العالمین د دینه ان الله کان الله رب العالمین لقوی خامخ ذو ورزاد دی عزيز او غالب ذات دي الذين امكنناهم في الارض هغه کسان دي دا مجاهدین الذين دا سوچ مومنان هغه کسان دي امكنناهم گچر د منګ زور ورکو دوی ته قدرت ورکو ته بزمکه کی اقاموا الصلاه دی پابندی کوي د منځ مونږ راي جي او اتو الزکات ورکي زکات لرا وامر بالمعروف دی امر کوي خلق ته پنه کوي باندې ونه هوان المنکر دی خلق منه کوي د بدیونه ولله غض الله رب العالمین بختر کی یا خاص الله رب العالمین د فار عاقبت الامور انجام د ټول کارونو دي ټول بدغه تورګرزي و ان يكذبوك کچر د دې سات تکذیب کوي ای پیغمبره د دې ان جزاء ده چې صبر کوا فقد كذبت قبلهم يقين تکذیب کړه مخکې د دینه قوم نوح عليه السلام او عاد او ثمود او قوم ابراهيم او قوم ابراهيم او قوم لوط عليه السلام واصحاب مدينه او د مدین ولو وكذب موسى او تکذیب کړه شو د موسی عليه السلام فامرت للكافرين پس ما مهلت پر کړه کافرانو ته ثم اخذتم بمروني ولدي فكيف كان نكير نسرنګ شو رانیول زما او عذاب زما سخت نو ولي خپل ځبانه واقع نشو خامخا خپل ځبانه واقع شو سخت مو فكأي من قرية دا تشريد ده اخذتهم فكأي من قرية بس ډیر د کولونه اهلکناها هلاکړي د منګه وهي ظالمه او دوی ظلم کوونکو فهي خاويه ناغره پریوتی دي یا اگر پریوتی والا عروشها پچتون خپل باندې وبئر معطله او ډیر کوین شال وقصر مشید او بنگلې مضبوطی شال دي الله ډیر کوین خلق استلو شال پاتې دي نه څوک د فائدې دا غسل نه دي ډیری بنگلې شړې پرتی دي لکه د عادن سمودن او غیره افلم يسيروا آیاتي نګرځي فلوت بزمکه کې فتكون لهم قلوب چې پیدا شي د دې د بارزونه يعقلون بها چې پوهیږي باغی سره او اذان يغون يسمعون بها چې دی ووري باغی سره فإنها يكن لا تعمل ابصار نړندې کېږي سترګې او نظرونه ولکن تعمل قلوب لیکن لندې غزلونه التي هغه په صدور کې بسنو کې برتی دي القلوب غزلونه التي هغه په صدور کې بسنو کې دي د دې آیت کریمه ډېر مقاصد دی او مقصد دا دی چې د ظاهري سترګو د اړونواله دومره ضرر نه درکې انسان ته خو لیکن د چا د زړسترګې چې هغه لندې شولې نو دا ډېر لوی هلاکت او ډېر لوی تبعی ده ويستعجلونك ودي بتدور سره والي سانه بالعذاب عذاب لرا ولن يخلف الله هجر خلاف نه الله رب العالمین خپل وعده وان يوما يقين يورث عند ربك بن ضرب صابانه كالف سنه بشان د زر کالو د مما دغه تعد نجدا شماري ته کلمه کې ګنتو جهاد دیو توجدا ده چې اے بندگانو اے انسانانو چې تاسو علاقه تخریبوي کنه اورانوي په زر کال کې نو الله رب العالمین په یورث کې دا کار کوي اني مثال په تور باندې کې یو کله او علاقه تاسو په زر کال کې ورانوي اړنګوي الله رب العالمین دغه په یورث کې کوي و ان يوما يقين يورث عند ربك فنذر صاباني كالف سنه بشان د زرو کالو دمه مداغنه تعدون جدا شماري وكأي من قريه او ډیر د کلونه
املیت لها ما مهلت ورکړې وږي ته وهي ظالمه او دغه او ظلم کوونکی ثم قصدها بما دویرونی بمراونی ولدغه کلی والا په عذاب باندې و الی المسیر وخامخامات لا ګرځیدل ټولو په دغه عذاب باندې خلاصي کوم نه به زما کوم مستودري ګل وای قل یا ایها الناس انما انا لكم نذير مبين دلته د نبی صلی الله علیه وسلم د رښتینوالي بیان دی قل ورته یا ایها الناس خلقو انما انا لكم یقین لازم تاسو د پاره نذير يرون کی مبين خارا فالذین بزغ کسان چې ایمان راوړل نه کومه کړی دي د لپاره مغفرت دی ورزق کریم او رزق دی عزتمند چاغه د جنت رزق دی والذین کسان ساو چې د کوشش کړي دی په آیاتنا په باطلولو د آیاتونو زمون کې معاجزین دی عاجز کون کې د الله تعالی د خپل ګمان مطابق ولکه دا کسان اصحاب الجحیم د جهنم ولادي وما رسلنا من قبلك من رسول او موږ نه درالې ګل مخکې سانه پیغمبر لرا ولا نبی او نه نبی لرا الا مگر اذا تمنى شکل باغه بیان کو د وحی قرات به کو د وحی الک شیطانونو غرزول به شیطان په امنیته په وخت د قرات او بیان داږي کی تخلق بدلونه کې وسوسه لرا الله فرمایي فینسخ الله ما یلقي الشیطان پس الله رب العالمین ختمی هغه چې غرزي شیطان انسی او جنی د خلق بدلونه کې ثم يحكم الله بالله رب العالمین مضبوط کړل آیاته خپل آیاتونه ان هغه د شیطان وسوسه چې د خلق بدلونه کې به هغه ختم شولي خپل آیاتونه بالله رب العالمین مضبوط کړل والله دغه علیم او حکیم ذات دی ليجعل ما يلقي الشیطان دا متعلق دی داغي ما يلقي الشیطان سره ليجعل دې د پاره چې وګرځي الله رب العالمین ليجعل دې د پاره چې وګرځي الله رب العالمین يجعل کې ضمیر راځي دی الله ته ما يلقي الشیطان هغه چې وګرځي شیطان فتنه امتحان وازمیخ للذین دبر دغه کسانو فی قلوبهم مرض چې په ځینو داوی کې مرض دی د منافقت او د شک والقاسیه قلوبهم او د پاره د هغه خلکو چې زړونه سخت دي لږ معنی د جوړیږي والقاسیه قلوبهم او د سخت زړونو والا ولرا داغه د پاره فتنه او ازمیخ او امتحان دی وان الظالمین يقرن ظالمان لفی شقاق بعید فمخالفت لري کې د حقنا وليعلم الذين اوتوا العلم او دې د پاره چې پته ولګيږي نه یقینو کې هغه کسان چې ورکړل شوی دی او علم انه الحق جدا حق دې مې رب کسات رب طرفنا فيؤمنوا به دې به ایمان وروړي په دې باندې فتح بتله قلوبهم فتخبت نو عاجزي به کې دیتا زنه دوی وان الله يقين الله رب العالمین لهاد الذين خاموا هدایت کون کې دغه کسانو امنو چې ایمان راوړي لا صراط مستقیمه لاري نغتا ولا يزال الذين كفروا او همیشه د بار دي هغه کسان چې کفر کړي په میرن بشک منه دغه نه حتی تر دې پورې ته اتيهم الساعه چرا شری د قیامت وخت د ناصافه او یاتيهم یرا شری د عذاب یوم عقیم عذاب د ورځ شنډي الملك یوم اذن لله باچای په دغه ورځ باندې خاص د الله د پاره ده يحكم بينهم بسلبو کې د ترمنځ فالذين بذا کسان چې ایمان راوړل نه کوم نه کړی دي په جنات النعیم او جنتونو د همیشوالي کې وي والذین کسان کفروا چې کفر کړي دي او کذبوا بیااتنا او دروغجن کړي زمونږ آیاتونه فولا کدا کسان لهم دې د پر عذاب او مهین عذاب د سپکونکې والذین کسان دي کې ترغیب د هجرت ته او بشارت د مهاجرینو ته والذین کسان هاجروا چې د هجرت کړي دي بسم الله فلارض الله کې ثم قتلوا به دي وجل شوی دي معنا شهیدان شوی دي او ما تو یمړي دي په خپل مګ باندې لا رزقنهم الله رزقا حسنا خام خبر وکړي ته الله رب العالمین خيسته رزق په جنت کې په برزخ کې دنیا کې خود د دنیا رزق بینه دې مراد وان الله يقين الله رب العالمین له خير الرازقين خامخ غره دې رزق ورکوونکو نه لا يدخلنهم خامخ داخل بکی دوی لرا مدخلین دونه دا څه زید داخله دلو تجربه خو خی او خوشالکی غیلرا یرا زونه چدیبه خو خی غیلرا وان الله يقين الله رب العالمین علیم خامخ فیزاد دې حلیمنا خبرناک ذات دې ذالک معنا ده دغه زیره چې مخکې وشو کنه دا یقیني زیره دی ومن عاقب وغسوک شي بدلی واخستله بمثل ما عوقب به ومثل د هغه چې دله تکلیف ورکړل شوی دی پاغي سره ثم بغي عليه او به ظلم کړل شوی دی په دبانې کله نه مثل شوی دی لینصرنه الله خامدد به کې د سره الله رب العالمین ان الله يكن الله رب العالمین لعفو خامخعفون کې دی غفورن بخون کې دی ذالک دغه نصرت او مدد بان الله په دی وجبانه دی چې کنه الله رب العالمین یولج الليل داخلي شپه په نهار بورز کې او یولج النهار داخلي ورځ الليل پشپکی
ان الله يقن الله رب العالمین سميع اوریدونکی ذات دی بصیر اوریدونکی ذات دی ذالک دغه انقلاب د شپې او د ورځې بان الله بدی وجبان دی چې کنه الله رب العالمین هو الحق والحق ذات دی وان ما يدعون وكنا جدير رب الله ما سواه هو الباطل وغباطل دي وان الله يقن الله رب العالمين هو العلي ذو جزد الكبير له ذات دي الم ترى ايه نقول ان الله يقن الله رب العالمين انزل من السماء ماء فنزل كل دبرنوبا فتصبح الارض فشي سبالا زمك مقدره تكشنا ان الله يقن الله رب العالمين لطيفنا بارك بين ذات دي خبير خبردار ذات دي له ما في السماوات خاص الله رب العالمين بختار کی دغه چې بس مانونه کی دي او اغاز چې بس مکه کی دي وان الله يقن الله رب العالمين له الغني وخام خبير پروازات دي الحميد وسائل شوی ذات دي الم ترایت نګوري ان الله سخر لكم جيكن الله رب العالمين تابع کړي تاسو د پاره ما في الارض اغاز چې بس مکه کی دي والفلك کشته تجري رواني دي في البحر بدريب کې به امر الله په حکم سره ويمسك السماء والله رب العالمين تینګي او ساري اسمان لرا ان تقع على الارض د دې په چې راونه غورځيږي واقع نشي بس مکه باندې الا باذنه مگر الله په حکم باندې بدغه اسمان را غورځيږي بس مکه باندې قیامت ورځ باندې ان الله كان الله رب العالمين بالناس بخلق باندې رؤوف شفقت كون كده رحم كون كده ويمسك السماء او الله رب العالمين اساري تینګي اسمان لرا ان تقع على الارض د دینه چې را پریوز یو واقع شه بده مکه باندې مگر الله په حکم بدا کار کیږي وهو الذي ضل رب العالمين غزاد احياكم چې تاسو ژوند کړي استي ثم يميتكم بها ملکی تاسو ثم يحييكم بها الله رب العالمين ژوند کی ان الانسان كفور ان الانسان لكفور خير الانسان ډیر زیات ناشکر دی د الله رب العالمین د نعمتونو شکر نه کوي قسم نعمتونو به د ناشکری لكل امه د بار د هر امه جعلنا من غرزولې من سکن زید عبادت یا من سکن طریقه د عبادت هم ناسکو چې دوی باغی باندې چلیږي او باغی باندې روان وي فلا ينازعنك في الامر پس د کار دیونه با ستاله یا فلا ينازعنك پس جګړه دیونه کې دوی د تا سره په الامر په دین کې او په کار کې ودعو الى ربك او بلنا ورکو خپل رب ته خلق د الله دین تر او بلا انك يقينا تخامخا على هدى په هدایت باندې مستقیم او په نه غلار باندې روان وان جادلوک کجته دې جګړه کې تا سره صبر کوا فقل ورته ويا الله اعلم الله کو يدي بما پاکسبانه تعملون چې تاسو کوم عملونه کوي الله رب العالمین چې یحکم فیصله وکي بینکم من تاسو کې د قیامت ورځ باندې فيما كنتم باغت کې تاسو باغی کوي تختلفون اختلاف مکوون الم تعلم بده کې بیان د الله د علم الم تعلم آیات نه پويږي ان ځان پويکا ان الله يعلم شيئا الله رب العالمین پويږي ما پاکسبانه چې پسمان کې دی ولر دی بزما کې دی ان ذلک یقینا دغه فی کتاب د الله په کتاب کې دی ان ذلک علی الله یسیر کنه دغه کتابت دغه ټولو علمونو علی الله په الله رب العالمین باندې سرونه رسان دي او يعبدون من دون الله دې کې زجر د عبادت د غیر الله باندې شرک باندې زجر ورټنه ده او يعبدون د عبادت کې من دون الله د الله نه ما سوا ما دغه سلام منزل به سلطانه ما دغه لم ينزل به سلطانه څنګه دراله ګل الله رب العالمین پاغي باندې کوم دلیل وما ليس لهم من شديد لرا به پاغي باندې علم دلیل وما للظالمين من نصير او نشته دي ظالمان لره هیڅ مددگار او اذا تدل عليهم آیاتنا کله چې ولستل شي په دې باندې زمونږ آیاتونه بینات واضحه تعرفو توفیجنی في وجوه الذين فمكن دغه کسانو کې چې کفر کړي دي المنکر نشناواله خفغانه استخفشي زمونږ په بابا باندې رد وکړه یکادون یستون بالذین دوی نزيد چې عملو کې باغ کسانو باندې یتونه چې دوی دلیلی چللی دوی ان پیغمبرانو علما حق علیه بدی باندې آیات نظم آیاتونه قل ورته وای افون بكم آیا زه خبر درکم تاسو ته بشر من ذالک په ډیر شرید دغی نه النار وغور دی وعده الله الذين كفروا وعده کړی دی الله رب العالمین دا کسانو سره کفر جو کفر کړی دی او بئس المصير ډیر بد زیاده ورتګ دغه وره چې دا مجرمان باغی ته ورسی یا ایها الناس ضرب مثل فاستمعوا له الله رب العالمین یو مثال راوړي دا مثال د څه د پاره دی دا د دې د پاره دی چې دغه معبودانو ضعف او کمزوري الله ذکر کوي رد په شرک د مشرکین باندې هم یا ایها الناس خلقوا ضربا بیان کړی شوی د مثلا یو مثال یعنی مثل عجیبه مثال ډیر عجیب او ډیر ناشنا ان زید د بیانومه الله فرمایي تاسو ته وکړئ دي فاستمعوا له نو تاسو وکړئ دي ته ورته متوجي شي ان الذين يكنون هغه
تدعون چې رابلی تاسو هغې لره من دون الله د الله نه ما سوا لا یخلقو ذبابا هېڅ چېرې نشي پیدا کولی یو مټ لره ولو اجتمعوا له اگر که ټول راجمع شي د دغه یو مټ د پیدا کولو دپاره الله فرمایي دغه ستاسې معبودان ای مشرکینو دومره عاجز دي چې مچ هم نشي پیدا کولی وان یسلبهم الذباب که چېرته وتښتوي د دوی نه مچ شیئا څه شی لا یستنقذوه دوی نشي خلاصولی د هغې نه دغه شی لا یستنقذوه دوی نشي خلاصولی دغه څیز منه د هغې نه لو دومره عاجز دي چې د مټ نه چې شی خلاصولی هم نشي پاتې لا د مټ جوړوله ضعف الطالب والمطلوب کمزور دی غوښتونکی او د چا نه چې غوښتل کېدلی شي یعنې عابد هم کمزوری دی د شرک د وجې نه او معبود هم څه دی کمزوری دی عاجز دی ما قدر الله دې کې رد دی په شرک باندې دغه رنګه آیات سورة الانعام کې تېر شوی و دې کې دا خبره ده چې د مشرکینو د الله رب العالمین لایق قدر ونه کړي ګوره الله رب العالمین دا بنده پیدا کړ نارینه پیدا کړ زنانه پیدا کړله توحید ورته وروښود ایمان یې وروښود ته توحید او ایمان د الله رب العالمین ادب دی ګوره څوک چې توحید نه لري څوک چې ایمان نه لري شرک او کفر او بدعات کې دا د الله بې ادبه دی په دې وجه باندې ټولو خلقو کې ډېر ادبناک دا څوک دي موحدین او مؤمنان دي ډېر بې ادبه د مشرکان دي د الله نافرمانه خلق دي ما قدر الله دوی قدرونه که د الله رب العالمین حق قدره لایق قدره ان الله یقینا الله رب العالمین لقوی خامخا زورور ذات دی عزیزونه عزتمن ذات دی یا لقوی قوت والا دی عزیز غالب ذات دی د الله رب العالمین قدر بندگان څنګه وکي د الله قدر به موږ څنګه وکړو د الله قدر دا دی چې توحید بزان کې راوله شرک نه ځان وساته د الله قدر دا دی چې د الله په ټول انبیاو باندې ایمان راوړه اجمالا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې ایمان راوړه تفصیلا دا قدر د الله رب العالمین دی الله ته رکوع کوه الله ته سجدې کوه انفاق کوه د الله رب العالمین په لار کې د الله د کتاب قدر کوه دا د الله رب العالمین قدر دی کنه الله رب العالمین یستفی غوره کوي من الملائکه د ملائکه او رسولا استازي ومن الناس والله رب العالمین نوې زنی د خلقونه ومن الناس او د خلقونه هم زنی زغوره کوم استازي الله وای ملائک ډیر زید دي خو د استازیتوب د لپاره زنی ملائک زو کومه غوره کومه الله وای زما بندگان مخلوقات ډیر زید دي خو د رسالت د لپاره هم الله رب العالمین زنی سکی غوره کوي ار سړی الله رسول نه ګرځي ار ملک الله رب العالمین رسول نه ګرځي بلکې هغه ملک استازي نبی ته وحی راوړي چې د الله رب العالمین محبوب یا ذات ډیر خوښ وي ان الله كان الله سمعنا ولدن كذاب ده بسكن ولدن كذاب ده يعلم الله بيجي ما بين ايديهم باقي زبانه چې د دوی نه مخکې دي او ما خلفهم واقع چې د دوی نه وروسته دي ویل الله او دغه الله رب العالمین ته ترجع الامور او بس کېدل شي ټول کارونه په آخرت کې یا ايها الذين امنوا دې کې امر دی په هغه صفاتو باندې چې هغه سبب ده د تقوا هغه صفات ځان کې ویرا ولا چې داغه د وجه نه تقوا دار جوړ شي ځکه د صورت موضوع څه وا تقوا وا چې تقوا ځان کې راول د قیامت د هبتونو نه بچ شنه دلته څونه عبادتونه ذکر کړي دا لپاره د دې چې ته اختیار کې او تاکي صدا شي تقوا راشي یا ایها الذين امنوا یدیمن ولو ان نارینه زنانو ارکعوا تاسو یا ایها الذين امنوا ارکعوا اې د ایمان ولو ارکعوا تاسو رکوع وکي واسجدوا سجدي وکي واعبدوا ربكم وعبادت وکي د خپل رب وفعلوا خيره وکي خیر لرا لعلكم تفلحون دې د باندې چې تاسو کامیاب شئ رکوع کوا په طریقه د پیغمبر باندې خپل هم زیداره فرضي نفلي رکوعانی سجدي کوا فرضي نفلي خپل هم زیداره عبادت رب العالمین کوا قسمه قسم عبادتونه مالی عبادت بدني عبادت به په بدني عبادتو کې د جوارح عبادت دا کوا وفعل الخير او کوي خیر لرا دې د باندې کامیاب شي وجاهدوا جهادونه کوي فی الله بلرد الله رب العالمین کی حق جهاده لایق جهادونه لایق جهاد هغه د الله طاعت وکړي شي نافرمانی ونه کړي شي دغه رنګ لایق جهاد دی چې د الله په طاعت کې خپل وسه مصرف کوم چې وسه کېږي عمر وکا د سنت چې وسه د ډیر کېږي او کې لګا وسه د کېږي چې خپل وکي لیکن نه کې دغه رنګ د الله رب العالمین مبارک جهاد هغه دی چې د الله دین بیانوا د ملامتۍ د ملامتګر نه مېریګا هو اشتباکم دغه الله رب العالمین غوړه کړیو تاسو د جهاد د وجنه د دین د حفاظت د وجنه وما جعل عليكم في الدين من حرج او نه دې مقرر کړی په تاسو باندې الله رب العالمین په خپل دین کې من حرج څه تنګسیا ملت ابيكم دا ملت منسوب دي معنا اتبعوا روان شي ملت ابيكم په دین د پلار اساسه بسي چې ابراهيم عليه السلام دې داغه په ملت په سلار شي ګور نور دینونه ماخلي هو سماكم المسلمين
دغه الله رب العالمین نوم کې خدای تاسو د مسلمانانو د دې غرض نه ده چې هم دغه یو نوم د تاسو د پاره او بل نوم هغه تاسو نه لرئ نه قران کریم چې ته وګوري ایمان والو د لپاره مختلف نمونه مسلمانانو د لپاره مختلف نمونه المسلمون المؤمنون عباد الله المهاجرون الانصار السابقون الاولون دغرنګا اهل القرآن اهل الله اهل الحديث